دا وقت زمونږ د خطبې عنوان دی د هغې حصه ده تکبر. یو شاعر فرمایي تکبر مکن ای زینهار پدر تکبر عزازیل را خوار کر. تکبر مکن ای زینهار پدر. وی دا تکبر داسی یو مرض دی چې شیطانوں کو اللہ تباہ و برباد کر بزندان لعنت گرفتار کر. وی دا قیامت پوری کم دے اللہ رب العزت آغا شیطان مردود ہو گرزو او مخی ولطور کو او لعنتی چی کم دے پخبل و مخلوقاتو کے ہو گرزو. دا صرف داغی تکبر کو جوان دی. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائی کہ اللہ رب العزت فرمائی دی ان اللہ لا يحب المستكبرین کہ اللہ رب العزت دا تکبر قولو والا سرا محبت نساتی. وہ زمائی عزتمند تکبر سشے دے نن مونگا اتاس پدے خبر آباد اخبر زان کو یقو کہ دا لفظ تکبر ویلے کی سشی دا دا سور شیزون تا جی کم دے شامل دے پا کم سیس کی جی کم دے تکبر رازی کم سیس جی کم دے حقا دا انسان پہ استعمال کی دے او دے داغی جائز استعمال کی داغی نہ بچی او کچری داغی ناجائز استعمال کی بیا دے پدے زمرہ کی رازی. نٹول علماء قیمو موتاسو دا لفظ تکبر معنیو پی جنو. تکبر ویلے کی لویائی تا غرور تا یعنی خپل ذات پا دنیا کے دا ہر چانا زیاد اچت گنل او دا بل انسان چی کم دے دے کمتر گنل دے تا تکبر ویلے کی. دا پا ذات کی تکبر دے دا پا ذات کی تکبر دے چی دے دا تمام انسانان خپل ځان اچت گنی اگر کده د سره اسم نشتا مال نشتا متاع نشتا اولاد نشتا عزت نشتا لیکن د زړه یو داسې بیماری کې دی مبتلا دی د زړه په داسې یو مرض کې دی مبتلا دی چې دې ته خود پسندي ویل کېږي او خود پسندي چې کوم دی د تکبر نه پیدا کېږي. حالانکه ظاهري اسباب د سره نشته لوی د بڑای لیکن زړه د په خود پسندۍ کې چې کوم دی مبتلا دی په دې وجه باندې د خپل ځان د هر چانا بالا غني اوچت غني خغني او وایي چې زه خو د دې انسان نه بهتر یم د دې بل انسان نه زه ښه یم. هلکه ته په څه باندې ښه شوې؟ ستا سره حسن نشته ستا سره مال نشته ستا سره عزت نشتا ستا سره شرافت نشتا. دا خو د یو غریب تکبر دی دا خو د یو فقیر تکبر دی